ادم نورا غلی قریشی و پیغمبر حبیب دا اکبر حبیب دا اکبر اسنام پر مخی پری و چی دنیا تر غیمر حبیب دا اکبر حبیب دا جوان لا ادم نورا غلی قریشی و پیغمبر حبیب دا اکبر حبیب دا اکبر اسنام پر مخی پری و چی دنیا تر غیمر حبیب دا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين قدرمنو أوريدونكو دجوان دلاري دخبروني مينوالو فسلامونو أونيكو هيلو مهر كليكوم ستاسو رختيا وخوشالي دپاك ربنا وارم دا د زه محمد یاسین فهیم د ژوند لارې د خبرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې يم په دې هیله چې د خبرونه ستاسو د پام وړ وګرځي. قدرمنو اوریدونکو، زمنګ د نننۍ خبرونې موضوع ځانګړې شوی د آدم علیه السلام په حق لباندې، یعنی د آدم علیه السلام په حق لبه معلومات تاسو ته ان شاء الله په څو خبرونو کې وړاندې شي. د حضرت آدم علیه السلام بیان او قصه لومړنۍ قرآنی قصه ده چ الله رب العزت و خپل کلام کې قرآن مجید کې هغه لومړنۍ قصه ده چې ذکر کړې ده، او د آدم علیه السلام د بیان پایل هم د الله رب العزت او د ملائکو ترمنځ په خبرو اترو باندې پایل شوی. الله رب العزت ملائکو ته خبر ورکړ چې زه غواړم په ځمکه کې د ځان لپاره یو خلیفه یو ځان ناستی چې آدم علیه السلام یا د هغه اولاده د هغه زما منځته راوړم او هغه پیدا کړ، او آدم علیه السلام او د هغه اولاده زه په ځمکه باندې واکمن وګرځوم. دا خبره الله رب العزت ملائکو ته وکړه، او داسې ورته وفرمیل: واذ قال ربک للملائکه انی جاعل فی الارض خلیفه قالوا اتجعل فیها من یفسد فیها ویسفک الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال اني اعلم ما لا تعلمون. دي سوره بقره دي شمعت. الله رب العزت رسول الله صلى الله عليه وسلم توي چې ای پیغمبره، یاد که هغه وخت چې ستا رب پرختو ته ویل چې زه په ځمکه کې یو خلیفه پیدا کوم کیم، فرختو ورته عرض وکړه چې ای زمونږ رب، آیا ته هغه څوک په ځمکه کې خلیفه ګرځئ، یعنی په ځمکه کې داسې یو څوک ته ټاکې چې د ځمکې نظم هغوی خرابوي او په ځمکه کې به وینې تویوي؟ او ملائکو الله ته ویلې چې زموږ پروردګاره، ستا له حمد و ثنا او تسبیح لپاره موږ ډیر سپېڅلي مخلوق یو، او ستا ستاینه هم موږ کوو. الله رب العزت ملائکو ته په دې ځواب کې ویلې: تاسو خدا وایئ، خو په هغه شي باندې چې زه پوهیږم تاسو په هغه باندې نه پوهیږئ. انی اعلمو ما لا تعلمون، په څه باندې چې زه پوهیږم په هغه باندې تاسو څه نه پوهیږئ. امام قرطبی رحمه الله تعالی علیه په خپل تفسیر کې د دې آیت د تفسیر په ترڅ کې لیکلی دی. هغه داسې لیکلی: موږ ټول مسلمانان په دې باندې معتقد یو او په دې باندې پوهیږو چې ملائکې او پرښتې له هغه څه نه په نور څه نه پوهیږي کوم چې الله رب العزت هغوی ته ښودلی دی، یعنی کوم څیز چې الله ملائکو ته ښودلی په هغه پوهیږي، د هغه نه ما سوا او غیر ملائکې په بل شي باندې نشي پوهیدلی. او همدارنګه ملائکې په خبرو او کړلو کې د الله رب العزت نه مخکېوالی هم نه نیسي، ځکه د الله دا قول د ملائکو په ستاینه کې راغلی: لا یسبقونه بالقول، په سورة الانبیاء ویشتم آیت کې. د الله نه مخکېوالی ملائکې په هیڅ کړلو او وړلو او خبرو کې نه کوي. نو چې کله الله رب العزت د ملائکو ستاینه کړې، نو بیا پوښتنه دلته منځته راځي چې ملائکو ولې دا خبره الله ته وکړه، او ورته ویلې چې زموږ پروردګاره، آیا ته هغه څوک په ځمکه کې خلیفه ګرځئ چې هغه به په ځمکه کې فساد وکړي، د ځمکې نظم به خراب کړي او ناحقه وینې به په ځمکه کې توی کړي؟ نو دا خبره ملائکو ولې الله ته وکړه؟ د دې پوښتنې په ځواب کې زموږ مفسرینو بیلابیل تفسیرونه وړاندې کړي دي. امام قرطبی رحمه الله ویلي دي چې ملائکو الله رب العزت دا خبره ځکه وکړه، ځکه چې ملائکو فساد او وینه تویونه د جنیاتو په وسیله باندې لیدلی وه،
د آدم علیه السلام د پیدایش نه مخکې په ځمکه باندې جنیات و پادشاهی و جنیات پې مثبت و. خو وروسته الله رب العزت د ملائکو یو لښکر د جنیاتو په لور باندې راواستولو، نو دغه ملائکو دا جنیات ځینې قتل کړل او ځینې نورې سینونو او سمندرونو ته ګزار کړل او تیت پتره کړل. نو پس په دې بنسټ باندې د ملائکو دا قول چې اتجعلو فیها، دا د پوهاوي له مخې صورت نیولی دی چې آیا ته هغه څوک خلیفه په ځمکه کې ګرځئ چې هغه به په ځمکه کې وینې تویوي او په ځمکه به فساد کوي؟ ځکه ملائکو دا وینه تویول او فساد د جنیاتو په واسطه ځمکه کې لیدلی و، نو الله ته ویلې که ته نور مخلوق هم پیدا کړي هغه به هم وینه تویه کړي او په ځمکه کې به فساد وکړي او د ځمکې نظام به خراب کړي. همدارنګه زموږ ځینې نورو مفسرینو د دې پوښتنې په هکله بل ځواب هم ویلی دی. هغه ځواب دا دی چې ملائکې او فرښتې د انسان د وجود د جوړښت په وخت کې په دې باندې پوه شوي وي چې دا انسان به د نامحدود واک او ارادې خاوند وي. یعنی الله به انسان ته نامحدود واک ورکوي، خو له بلې خوا به د هغه پوه او علم ډیر لنډ وي، علم به ډیر محدود وي او د خپل د کار په حکمت او مصلحت باندې به اصلا پوهاوی نه لري. ملائکې په دې باندې پوه وي او ملائکې په دې باندې هم پوه وي کله چې د خیر او شر په دوه لارو باندې ودرېږي انسان، نو خامخا د هغه نفسانی غرائز همغه په هغه لور باندې خوځوي چې هغه د شر لار ده. نو د خپل د دې نامحدود واک او اختیار نه په استفادې سره دا به فساد ته مخه کوي او د دې پایله به له فساد او د تباهۍ نه بل څه نه وي. نو د دې وجې نه ملائکو الله رب العزت ته وفرمیل چې آیا ته هغه څوک خلیفه ګرځې په ځمکه کې چې هغه فساد کوي او په ځمکه کې وینې تویوي؟ لیکن الله رب العزت ورته وفرمیل چې انی اعلم ما لا تعلمون، زه په هغه څه پوهیږم چې تاسې په هغه باندې نه پوهیږئ. د ځمکې پر مخ د آدم علیه السلام تر مخه مخلوقاتو په هکله تقریبا زیاتر علماو خبرې کړي چې آیا د آدم علیه السلام نه مخکې نور مخلوقات ول که نه ول. علامه امام ابن کثیر رحمه الله په خپل تفسیر کې او په خپل کتاب قصص الانبیاء کې لیکلی دي چې یو روایت د حضرت عبدالله ابن عمر او د حضرت عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنهم نه نقل کوي چې د آدم علیه السلام نه مخکې د ځمکې پر مخ جنیات استوګن ول، چې د فساد او د وینې تویولو په وجه الله رب العزت د دوی په لورې د ملائکو یو لښکر راولیږه او دا جنیات یې تیت په ترک او همدارنګه تباه او برباد کړل. نو ملائکو ځکه دا پوښتنه د الله رب العزت نه کوله. د آدم علیه السلام په قصه کې ډیر درسونه او عبرتونه هم شته. ځینې مفسرینو لیکلي دي دا خبره چې ملائکو الله رب العزت ته کړې وه چې آیا ته هغه څوک په ځمکه کې خلیفه ګرځوي چې هغه به فساد کوي او ناحقه باندې به وینې تویوي، نو په دې خبره کې د ملائکو ستر درس او عبرت دا دی چې د ټولو ګناهونو نه سخت ګناه په ځمکه کې فساد خپرول او وینه تویول. خو له بده مرغه چې دې ته لا تروسه پورې موږ نه یو متوجه شوي. دویم عبرت په درس او عبرت په دې کې دا دی چې په دنیا کې الله رب العزت بنی آدم د خپل خلافت د منصب لپاره غوړه کړی دی. د خلافت د مقام دنده او مسئولیت یوازې دومره نه ده چې یوازې الله بندگی دی وکړی شي، څرنګه چې ملائکو الله ته د عرض کړی و چې موږ د ستا د حمد او ثنا او تسبیح سره ډیر ښه مناسب او لایق یو، بلکې د خلیفه دنده دا ده چې د بندگی سربیره د هغه د لیږل شوي هدایت سره سم عمل وکړي. یعنی په کوم منشور او په کوم اساس باندې چې الله رب العزت هغه الته خلیفه ګرځوي، هغه د خپل جانشین ګرځوي، نو باید چې د هغه مطابق باندې دا په دنیا کې عمل وکړي. او دریم دا چې په ذکر شوي آیت کې الله رب العزت د آیت د انسان په تکریم او په عزت باندې ذکر کړی چې د انسان په تکریم او په عزت باندې دا آیت دلالت کوي، ځکه چې الله دا انسان په ځمکه کې د خپل خلیفه ګرځولی تر څو د هغه اوامر د خلکو په منځ کې تبلیغ او تنقید کړي. ځینې نور دي هم چې هغه زموږ مفسرینو بیان کړي دي. دویمه خبره د آدم علیه السلام د پیدایښت پړاوونه، چې د آدم علیه السلام د پیدایښت پړاوونه څو دي او څرنګه آدم علیه السلام رب العزت پیدا کړ.
د آدم علیه الصلات و السلام د پیدایښت لومړنۍ ماده او اصل هغه خاوره ده. او د دې ذکر الله رب العزت په سورة الصاد په یو اویایم آیت کې کړی، وإذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من طين. کله چې ستا رب فرشتو او ملائکو ته وویل چې زه له خټې نه د بشر پیدا کوونکی یم، یعنی آدم علیه الصلاة والسلام به زه د خټې نه پیدا کوم. نو د آدم علیه الصلاة والسلام د پیدایش لومړنۍ ماده او اصل هغه خاوره ده. کله چې الله رب العزت د آدم علیه الصلاة والسلام د پیدایش اراده وکړه، ملائکو ته امر وکړه چې د ځمکې نه یو اندازه بیلا بیلا خاوره د بیلا بیلو رنګونو په درلودلو سره راټوله کړي. الله دا خبره ملائکو ته وکړه، ملائکو هم د الله رب العزت د امر په مطابق خاوره ټوله کړه د بیلو بیلو ځایونو نه، او هغه خاوره چې هغه مختلفو رنګونو والا وه، نو په دغې راټولې شوې خاورې باندې الله رب العزت د آدم علیه الصلاة والسلام د جوړښت بنسټ کیښود، او د آدم علیه الصلاة والسلام اولاد هم د خاورې د رنګونو په توپیر منځته راغلي. لکه رسول الله په حدیث کې ویلي چې دا حدیث په ترمذی کې هم دی، څوک تور څوک سپین څوک زیر څوک سور. لکه څنګه چې د الله رب العزت دا قول هم په دې باندې دلالت کوي، ومن آیاته ان خلقکم من تراب ثم اذا انتم تنتشرون. د الله د قدرت د نښو نه دا هم ده چې تاسې له خاورې نه پیدا کړي یاستئ، بیا یې تاسې ناڅاپه ژوندي انسانان شوی او په ځمکه باندې آدم نو راغلی قریشي و پیغمبر. حبیب د اکبر حبیب د اکبر، اسمان پر مخی پریوت چې دنیا ته راغی مر. حبیب د اکبر حبیب د ژوند لار، آدم نو راغلی قریشي و پیغمبر. حبیب د اکبر حبیب د اکبر، اسنام پر مخی پریوت چې دنیا ته راغی مر. حبیب بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. قدرمنو اوریدونکو د ژوند د لارې د خرونې مینوالو سلامونه او نیک هیلونه هرکلی کوم. ستاسو روغتیا او خوشحالي د پاک رب نه غواړم. دا دی زه محمد یاسین فهیم د ژوند د لارې د خرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم، په دې هیله چې د خرونه ستاسو د قوم وړ وګرځي. قدرمنو اوریدونکو، زمنګ د نننۍ خرونې موضوع ځانګړې شوې د آدم علیه الصلاة والسلام په حق لباندې، یعنی د آدم علیه الصلاة والسلام په حق لبا معلومات تاسو ان شاء الله په څو خبرونو کې وړاندې شي. د مینه ورسته زمنګ خبرونه د حضرت آدم علیه الصلاة والسلام بیان او قصه. لومړنی قرآنی قصه ده چې الله رب العزت په خپل کلام کې قرآن مجید کې هغه لومړنی قصه ده چې ذکر کړی ده، او د آدم علیه الصلاة والسلام د بیان فایل هم د الله رب العزت او د ملائکو ترمنځ په خبرو اترو باندې پیل شوی. الله رب العزت ملائکو ته خبر ورکړه چې زه غواړم په ځمکه کې د ځان لپاره یو خلیفه، یو ځان ناستی چې آدم علیه الصلاة والسلام یا د هغه اولاده د هغه زمینځ ته راوړه، او هغه پیدا کړه، او آدم علیه الصلاة والسلام او د هغه اولاده زه په ځمکه باندې واکمن وګرځوم. دا خبره الله رب العزت ملائکو ته وکړه، او داسې ورته وفرمایل، وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون. بسورة البقرة دي شمعي الله رب العزة رسول الله صلى الله عليه وسلم تويتي إيه پیغمبرا يارك هغا وقت استهر برختو تويل چې زه په ځمکه کې د یو خلیفه پیدا کوونکی یم. فرښتو ورته عرض وکړه چې ای زموږ ربه، آیا ته هغه څوک په ځمکه کې خلیفه ګرځئ، یعنی په ځمکه کې داسې یو څوک ته ټاکې چې د ځمکې نظم هغوی خرابوي او په ځمکه کې به وینې تویوي؟ او ملائکو الله ته ویلي چې زموږ پروردګاره، ستا له حمد و ثنا او تسبیح لپاره موږ ډېر سپېڅلي مخلوق یو.
او ستاستا این هم منگا کوید لري. الله رب العزت ملائکو ته په دې ځواب کې ویلي، تاسو خدا وایي خو په هغه شي باندې چې زه پوهیږم تاسو په هغه باندې نه پوهیږئ. انی اعلمو ما لا تعلمون، په څه باندې چې زه پوهیږم په هغه باندې تاسو څه نه پوهیږئ. امام قرطبی رحمه الله تعالی علیه په خپل تفسیر کې د دې آیات د تفسیر په ترڅ کې لیکلی دی. هغه داسې لیکلی، موږ ټول مسلمانان په دې باندې معتقد یو او په دې باندې پوهیږو چې ملائکې او پرښتې له هغه څه نه په نور څه نه پوهیږي کوم چې الله ربالعزت هغوی ته ښودلی دي. یعنې کوم څیز چې الله ملائکو ته ښودلی په هغه پوهیږي، د هغه نه ما سوا او غیر ملائکې په بل شي باندې او همدارنګه ملائکې په خبرو او کړلو کې د الله رب العزت نه مخکېوالی هم نه نیسي، ځکه د الله دا قول د ملائکو په ستاینه کې راغلی، لا یسبقونه بالقول، سورة الانبیاء ویشتم آیت کې. د الله نه مخکېوالی ملائکې په هیڅ کړلو او وړلو او خبرو کې نه کوي. نو چې کله الله رب العزت د ملائکو ستاینه کړې، نو بیا پوښتنه دلته منځته راځي چې ملائکو ولې دا خبره کوله. او ورته یې چې زموږ پروردګاره، آیا ته هغه څوک په ځمکه کې خلیفه ګرځئ چې هغه به په ځمکه کې فساد وکړي، د ځمکې نظم به خراب کړي او ناحقه وینې به په ځمکه کې توی کړي؟ نو دا خبره ملائکو ولې الله ته وکړه؟ او ندل مانځنه د دې پښتنې په جواب کې زموږ مفسرین امام قرطبی رحمه الله ویلی دي چې ملائکو الله رب العزت دا خبره ځکه وکړه، ځکه چې ملائکو فساد او وینه تویونه د جنیاتو په وسیله باندې لیدلی. آدم علیه السلام د پیدایش نه مخکې په ځمکه باندې جنیاتو پادشاهي و، جنیات پرې مثبت. خو وروسته الله رب العزت د ملائکو یو لښکر د جنیاتو په لور باندې راواستوه. نو دغه ملائکو دا جنیات ځینې قتل کړل او ځینې نورې سینونو او سمندرونو ته ګزار کړل او تیت ملائکو. نو پس په دې بنسټ باندې د ملائکو دا قول چې اتجعلو فیها، دا د پوهاوي له مخې صورت نیولی دی چې آیا ته هغه څوک خلیفه په ځمکه کې ګرځئ چې هغه به په ځمکه کې وینې تویوي او په ځمکه کې به فساد کوي؟ ځکه ملائکو دا وینه تویول او فساد د جنیاتو په واسطه ځمکه کې لیدلی و. نو الله ته ویلی که ته نور مخلوق هم پیدا کړي، هغه به هم وینه تویه کړي او په ځمکه کې به فساد وکړي او د ځمکې نظام به همدارنګه زموږ ځینې نورو مفسرین د دې پوښتنې په هکله بل ځواب هم ویلی. هغه ځواب دا دی چې ملائکې او فرښتې د انسان د وجود د جوړښت په وخت کې په دې باندې پوه شوي وي چې دا انسان به د نامحدود واک او ارادې خاوند وي. یعنې الله به انسان ته نامحدود واک ورکوي، خو له بلې خوا به د هغه پوه او علم ډېر لنډ، علم به ډېر محدود وي او د خپل د کار په حکمت او مصلحت باندې به اصلا پوهاوی نه لري. ملائکې په دې باندې پوه او ملائکې په دې باندې هم پوهوي، کله چې د خیر او شر په دوه لارو باندې ودرېږي انسان، نو خامخا د هغه نفسانی غرائز همغه په هغه لور باندې خوځوي چې هغه د شر لار. نو د خپل د دې نامحدود واک او اختیار نه په استفادې سره دا به فساد ته مخه کوي او د دې پایله به له فساد او د شبانسیه بل څه نه وي. نو د دې وجې نه ملائکو الله رب العزت ته وفرمیل چې آیا ته هغه څوک خلیفه ګرځئ په ځمکه کې چې هغه فساد کوي او په ځمکه کې وینې تویوي؟ نو په دې وخت کې شیطان الله رب العزت ورته وفرمیل چې انی اعلمو ما لا تعلمون، زه په هغه څه پوهیږم چې تاسې په هغه باندې نه پوهیږئ. د ځمکې پر مخ د آدم علیه السلام تر مخه مخلوقاتو په هکله تقریبا زیاتر علما او خبرې ابلیس د خپل غوښتنې، چې آیا د آدم علیه السلام نه مخکې نور مخلوقات ول کنه ول؟ یعنی د ابلیس علامه امام ابن کثیر رحمه الله په خپل تفسیر کې او په خپل کتاب قصص الانبیاء کې لیکلي چې یو روایت د حضرت عبدالله ابن عمر او د حضرت عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنهم نه نقل کوي چې د آدم علیه السلام نه مخکې د ځمکه پر مخ جنیات استوګن وي، چې د فساد او د وینې تویولو په وجه الله رب العزت د دوی په لورې د ملائکو یو لښکر راولېږه.
قال فبعزتك او دا جنیات تی په طرح او همدارنګ تبا او برباد نو ملائکه زکه دا په تعالی الله رب العزت والحق اقول دا ادم علیه الصلاه والسلام قصه کې ډیر ادم نور غلای زین مفسرین لیکلی دا خبره چې ملائکه الله رب العزت کړی و چې آیا ته هغه څوک په ځمکه کې خلیفہ ګرځوي چې هغه به فساد کوي او نه حق باندې وريني کوي دنیا ته خبره کې دا ملائکه ستر درس او عبرت دی د ژوند ټول ګناهونو نه سخته ګناه په ځمکه کې پاتې خو د بده مرغه چې دې ته لاس هم سخته کړی چې دا خبره ده دویم عبرت په درس او عبرت په دې کې دا دی چې په دنیا کې الله رب العزت بني آدم د خپل خلافت د منصب لپاره غوره کړی دی تاته مهرب در کړی شوی دی د خلافت د مقام دنده او مسؤلیت یوازې دومره نه ده چې یوازې الله بندگی دی وکړی شي څرنګه چې ملائکو الله ته د عرص دا دی چې موږ ستا د حم او ثنا او تسبیح سره ډېر ښه مناسب او لایق بلکې د خلیفه دنده دا ده چې د بندگی سربیره د هغه د لیږل شوي هدایت یعنې په کوم منشور او په کوم اساس باندې چې الله ربالعزت هغه هلته خلیفه ګرځوي هغه د خپل جانشین ګرځوي نو باید چې د هغه مطابق باندې دا په دنیا کې او دریم دا چې په ذکر شوي آیت کې الله ربالعزت د آیت د انسان په تکریم او په عزت باندې ذکر کړی چې د انسان په تکریم او په عزت باندې دا آیت دلالت کوي ځکه چې الله دا انسان په ځمکه کې د خپل خلیفه ګرځولی تر څو د هغه اوامر د خلکو په منځ کې تبلیغ او تنقیح زن نور دی هم چې هغه زمونږ مفسرینو بیان کړي دویمه خبره د آدم علیه الصلاة والسلام د پیدایښت پړاوونه چې د آدم علیه الصلاة والسلام د پیدایښت پړاوونه څو دي او څرنګه آدم علیه الصلاة والسلام رب العزت پیدا د آدم علیه الصلاة والسلام د پیدایښت لومړنۍ ماده او اصل هغه خاوره ده او د دې ذکر الله رب العزت په سورة الصاد یو او یو آیت کې کړی وایز قال ربک للملائکه اني خالق بشرا من طين کله چې ستا رب فرشتو او ملائکو ته ویل چې زه له خټې نه د بشر پیدا کوونکی یم یعنی آدم علیه الصلاة والسلام به زه د خټې نه پیدا کوم نو د آدم علیه الصلاة والسلام د پیدایش لومړنۍ ماده او اصل هغه خاوره او د بی بی حوا کله چې الله رب العزت د آدم علیه الصلاة والسلام د پیدایښت اراده وکړه ملائکو ته امر وکړ چې د ځمکې نه یو اندازه بیلا بیلا خاوره د بیلا بیلو رنګونو په درلودلو سره راټوله الله دا خبر ملائکو ته وکړه ملائکو هم د الله رب العزت د امر په مطابق خاوره راټوله کړه د بیلو بیلو زایونو او هغه خاوره چې هغه مختلفو رنګونو والا وه نو په دغې راټولې شوې خاورې باندې الله رب العزت د آدم علیه الصلاة والسلام د جوړښت بنسټ کېښود او د آدم علیه الصلاة والسلام اولاد هم د خاورې د رنګونو په تصویر منځته راغلل لکه رسول الله په حدیث کې ویلي چې دا حدیث په ترمذی کې هم دی لکه څنګه چې د الله رب العزت دا قول هم په دې باندې دلالت کوي ومن آیاته ان خلقکم من تراب ثم اذا انتم تنتشرون د الله د قدرت د نښو نه دا هم ده چې تاسې له خاورې نه پیدا کړي یاستئ بیا یې تاسې ناڅاپه ژوندي انسانان شوئ او په ځمکه باندې تیپ په طرح شوئ نو د آدم علیه الصلاة والسلام د پیدایښت لومړنۍ ماده او اصل هغه خاوره ده د آدم علیه الصلاة والسلام د خلقت دویم پړاو هغه سریښناکه خټه ده هغه خټه ده چې هغه سریښ والا ده چسپ والا لکه څنګه چې الله رب العزت په سورة الصافات کې یولسم آیت کې فرمایي انا خلقناهم من طین لازب بېشکه دوی خو موږ پیدا کړي له سریښناکې خټې نه یعنې هغه خټه چې هغه چسپ والا او سریښناکه خټه وروسته آدم علیه الصلاة والسلام د اوږدې مودې لپاره څلوېښت کاله د خټې په څیر پاتې شو د آدم علیه الصلاة والسلام بنسټ او اساس او د هغه اصل د سریښناکې خټې نه جوړ شه خو آدم علیه الصلاة والسلام څلوېښت کاله د خټې په څیر پاتې شو تر څو چې دا خټه وچه شوه او ځان ته یو خاص غټ پیدا کړه تاسې لیدلی اوسیږي چې خټه راټوله شي هغه وچه شي چې تاسې ګوته ورکوئ هغه ځان ته یو ځانګړی آواز لري لکه